دومره مغروره ده قسم مات کړي توبه مات کړي، دومره مغروره ده قسم مات کړي توبه مات کړي، ځان په دواړه مخه ښکل کړي اینه مات کړي. وای چې زما په شونډو شونډې ده چې اونه لګي کومه کاسه کې چې اوبه وڅښي هغه مات کړي. ماښام چې کینی نو تر نیمې شپې ډیوه بلوي، سهار چې پاسې نو لاول هغه ډیوه مات کړي.